دوه شعر لري د غزل مخ کې چې یو ځل بیا سپینه خبره وکړه یو ځل بیا رانه کافر جوړیږي یو ځل بیا سپینه خبره وکړه یو ځل بیا رانه کافر جوړیږي زه فرښتا يم که دروغ وایم خو پر اختیار رانه کافر جوړیږي زه فرښتا يم که دروغ وایم خو پر اختیار رانه کافر جوړیږي غزل ده چې په خپل سترګو مې لیدله یاره چې ستا ډولۍ وشتېدله یاره په خپل سترګو مې لیدله یاره چې ستا ډولۍ وشتېدله یاره زمونږ د مینې قصه پټه نه شوه مونږ هر څوک پټوله یاره زمونږ د مینې قصه پټه نه شوه مونږ هر څوک پټوله یاره او تا د ډالرو یارې وکړه ګینې امن تلاره جوړېدله یاره تا د ډالرو یاري وکړه ګینې امن تلاره جوړېدله یاره د لارې سپو ته چې چا غوږ نیولې هغه وې پاتې له منزله یاره د لارې سپو ته چې چا غوږ نیولې هغه وې پاتې له منزله یاره بغیر له تانه که باور دې کېږي بغیر له تانه که باور دې کېږي په ما به شپه نه تېرېدله یاره او شعر یې ده چې تمی د خوک پې خور ذکر وکړه تمی د خوک پې خور ذکر وکړه زه به دې وستایم کابله یاره او اخیری شعر یې ده چې نور مې د دې کلي نوی کرامه نور مې د دې کلي نوی کرامه زړګې تور شوې یو پسله یاره